دا اسرایل په لوی خارونه کې پاس له هغه استر لار يونيو نه پایل شو کله چې د اسرایل پاس اعلان وکړ چې شپږ یره مال اسرایلین د غازی په جنوب کې په یو تونل کې مندل شي ویلي په وژن شو کې یو هم د اسرایل او امریکا تابعیت لرونکو هریش ګولبرګ پولین هم شامل دي مظاهره کونکو د پایتخت طلبي په پا شمول هيواد لوی خارونه کې سړکونه تراوتلي او د زرګون پشميره لارې او سړکونه تړللی هم لنرڅخو باخزریو داکاسان زمونږ لرېدلو مخکي د حماس د 3 ګرډ دلې لا خوا په ډېرې بره همي سره وجلسوي وو داکاسان د حماس سره ګرډ دلې لا خوا د تیر کال د اکتوبر په م ژوندې برمتہ وړل شوی وو د دویمړي د رفانایې کې د امالياتو په واسه کې په ګوتونال کې وو مونډل شول له دې ځای څخه 10 کیلومتر را دی خوا مونڅو ورځ مخکي فرحان الکدی جوړولای وو اسرائیلی مطبوعات پا او چي کېده شي حمازه اسرائیل پوز د شګورنې د عملیاتو په خبرګون کې دا کسان وژلي ولکه چې د شپه بون دري کسان د اوربند په لمړي پړاو کې خوشکیدون کې چې دوا په کې ميرمني او ياو اسرایل اصله امريکاي ګولبرګ پولن هم پکې شامل دي د دې په خبرګون کې ټول اسرائیل کې د دولت ذات مزایري پيل شي وي او حکومت توران کړي دي چې د غزي او مصر په پوله د پوزيان د ځای پر ځای کول لو کابلای د برمتشو او د خلاصون تړون sabotage yaz german kade da misr afghazi popule da nizami huzur da prekada da israel da kabine pagonda ke chora zmak ke shwewa aw da israeli rasani opwaina sadrazam natanyahu da manal wache de faisale saraba da baramtashaw kasano pasar rawani khabare ba ham aghizmani shi khodesh ba go israeli baramtashaw kasano da wajalki do napas natanyahu hamas pa de toran konche da tardon kawala sarai alaqana larala de yamin el په داسال کې چې اسرائیل د منځګړو پمرستيایي موافقه ته درسي 2 هزه ګډنده کړې وي حماس هیڅ وړاندیز نه درلودو او هر چا چې کسان وژلي هغه د تلون نیت نه لري اسرائیل کې عامه نظر پښتونونه معلومه شوی چې اکثریت په دې نظر دي چې اوربان د بارمطشو او د خلاصون یوازنې لار ده د حماس د لسره د اسرائیل د یو مجارب مرکشي چی. چیرشن باسکین په وینا د همانځل لمنځ وړلو نه زیات د دې برمتشو خلاصون ډیر مهم دي ترنه نه پور یو برمتشوي هم د نظامی فشار په وجه نه دی را خوشی شوی بلکې اته کسان د جګورنې عملیاتو کې آزاد شوی دي او هم غزه کې سل برمتشوي کسان پاتې دي نو موږ باید پوه شو چې نظامی فشار را خلاصول نه شي بلکې نور هم وجني د دې پیښې نه پاره اسرائیلو کې سترتا سری احتجاج پیل شو دي خلک سړکونو تراوتيدي او د ژوند کارونه قریب پړټه درېدل دي